نبي السلام دروازه ته یو ماشوم ودرید دروازه اوربول نبي السلام دروازه کړو کسو کې د الله پیغمبر یتیم ما یوم مور ده او یوم خور ده لار منیشته نو اوګیو د الله رسول در سلو روز نو اوګیو نو مور راته وی دربار نبوت ته ورشه کې دیش صدر کې دربار نبوت ته ورشه کې دیش در کې او زه خبره کوم عجيبه کم دربار ته چراغلې ده او د کم دربار د وجنه چی الله جهان پیدا کړی ده هغه دربارم لاس خالی ده د فقر او د غریبې ده وجنه نبی السلام سره کته کوي بچی ما سره خو څه نشته زم غریبې بچی ته ته لوګه دنو ته سوي چې امتی به اوګی نو پیغمبر به موړي ته سوي چې امتی به اوګی نو پیغمبر بچی زم اوګی ما خو بیا استاد پر سره چل کوم ها زناره ته لول شم استاد پر سره چل کوم حضرت بلال ور اولګ بلال ورشه چې تاسو وګوره د ماشوم لا وېکت سو خالی نزی لیکن د پیغمبر درم خالی دي زم د چا د مخه چې دنیا اباد ده هغه در خالی دي لیکن پیغمبر او فرمایل د در نه خالی تی نشي د پیغمبر د در نه خالی تی نشي معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ وی ماشوم مرونیو ماشوم مرونیو وی قسم د پسر باندې مولا لاس راخ نبی السلام رو غختم چې معاذ سشي ته مجبور کړي ورده د ماشوم دی راځه ما وی د الله رسول د الله رسول قسم دی ما وی یتیم دی د یتیم او د فقیر او ستا فقر می اولیدو د ماشوم می اولیدو ستا فقر می اولیدو د ماشوم فقر می اولید وای دا الله رسول قسم دی وای دا د فقر استاد دغه مجبور کم چې پسر مول راس راخ نبی رسول الله والسلام مبارک وي او چې تا د یتیم په سر باندې لاس راخ د دا ویخته چې سمره ویخته دي او استاد لاس لاندې رااله معاذ د دې عمر ګناونه به الله ستا ماف کی او الله به د دې عمر درجه ستا بلند کی ځکه ما خبره د نبی السلام د شفقت کوله مونږ خو وی چې غریبی یو صحابي راغی ما ورده یو صحابي راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک در تراغ ما اورید چې دا داسې پیغمبر دی چې دې پکې تور او سپین نه کوي دا پکې امیر او غریب نه کوي خو چې در تراشي وای دا پیغمبر ولا نبوت ولا غیږ ورکی ما دا आवाज اورید خو ما کې یو عیب دی یو زتورم يم خبره یو زتورم يم او یو زما د خولونه ډیره بدبوین زی نو ما سو خواته نه پری دی روټه ته مم نه پری ګډبای مزال نه ناشته که اچ پیغمبر لراشم دا حق خبره ده چې تورم يم او زمانه بدبوین زی وای قسم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مخه ته ادرید دلرینا ما आवाज وکد الله رسول کلمه لراغلیما د الله رسول استا غلامه لراغلیم سره راغلیم غلام د الله رسول غلامه لراغلیم نبی رسول الله مت جمله او فرمایله ها راشه وی قسم د موت د الله رسول یو خطور بل خلید را باندې او بدبوی را باندې زی وی پیغمبر را پاسې د غړ رات داسې کړ قربان د پیغمبر نه لاسونه داسې کړ پیغمبر را پاسې د پیغمبر مخک مخک راته زب په شاش راتم حتی تر دې پورې د پیغمبر قدمونه تیر شو او ما وی د پیغمبر د قدم نه سوک مخک کیدی زیرا اونې ولم زور راک زما هغه تندې چې تور تندې زما هغه تندې چې تور تندې زما هغه تندې چې خوله و په بدبوې والا زما پیغمبر نبوت والا شوندې زما په تور بدبودار تندې باندې کې خو دې زما تندې خپل کو د هغه شوندو نورانیت زما سینه کې نه وته ما وی ته الله رسول کلمه وایا کلمه می وې د الله رسول مسلمان شو ما وی کار خایا زما پیغمبر او فرمل جهاد شروع دې ورمنډک د الله رسول چینو سره سوکم ما وی چینې پرې دا ټول مان جان اولاد چیلے میں پری خود جہاد میں منڈکڑا پا جہاد کی شہید چھو زما پیغمبر زما پسر بانے ادرے دو او آواز ہوکو دا تو صحابی چھ خوالت اتلا خلقو و سرم موابقت و مواجہت نکو دا گو صحابی چھ کلمہ ہوئے ز پیغمبر گوائی ورکم چھ دا صحابی جنتی صحابی دے شوک سر زبان اللہ ما اوی چھ غریب صحابی ہو تور صحابیو خولیت تلی چا وسر روټې نه خوړې پیغمبر سینې ترا جمع ک په شون دی ول په تندې باندې کې خوړې زم هغه به ایمان یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام